نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا درود شریف ہوئے صدر محترم و دیگر حضرات علماء کرام اور زما محترم و مشران و کشران دا جلسہ دیو دینی ادارے زیر اہتمام سالانہ جلسہ تھا مان مخ کے بم تاسو د بزرگانو بیانات اوریدلی وی او اس فلال مم د زما محترم رور مولانا قاضی فضل اللہ صاحب عجیب و غریب بیان واورے خدا رستہ خبری چې د کوم د کارخانوں متعلق اکڑے نو دے سر ازما اتفاق نشتا ځکه چې دا خبرې د ثوابه د ایم پی اے او ایم این اے کار دی دا ستا کار نه دی ځکه چې مشر سړی جوړی دی د پاره چې هغه د قوم غمخوار وي نو دا هغه ایم این اے ولی رحمان دے کا عبدالرحمان نمی دے رحمان اللہ نمی دے بل ایم پی اے ارسوک چی نو دا داغی کار دے رورت پارام کینا تو کدا درد ستا پزڑ کی دے خلق کو محسوس کو لے نو تب کامیاب کرے ہوئے ٹھیک دا دوی تمڑو دمول لساتلے دی دا مطلب دے چې مونږ مړ شو دا مولا دې په مونږ دم اچي او جنت ته دې مروغ لیږي ځکه چې د دې وینام که تاسو خیالو کې دا دی او دا مولا دی 13 ورځو کې زه په لار روان وم لږ اوچت نو ښځې په مخ راغلې
چې ښځې په مخ رالې نو هغه نورو ښځو وویلې چې مخ پټ کوي سړی دی. نو یوې ورته وی چې خورې سړی نه دی ملا دی. وی ملا اوس زه په لاره تلم او خندل مې نو ما وی چې دا خوار شوي چې دي دې ته ملاډو سړی نه ښکاري. نو هسې دې خبرې ته تاسو خیال وکړئ چې تاسو ته ملا سړی نه ښکاري نو خدای ته تاسو سړي نه ښکاري. ټیک شو. زه تا ته ولې سړی نه ښکارم؟ زمام یو خوله ده ستام یو خوله ده، زمام یو پوزه ده ستام یو پوزه ده، زمام دوه سترګې دي ستام دوه سترګې دي، زمام دوه خپې دي ستام دوه خپې دي، زمام دوه لاسونه دي ستام دوه لاسونه دي. ټیک شو. تا او ما کې څه فرق دی چې ته سړی او زه نه سړی؟ تا ته په دوو وجو زه نه سړی ښکارم. تا سره دولت دی ما سره دولت نشته. ټیک شو. تا انګریزي ویلې ده ما انګریزي نه ده ویلې. تا انګریزي ویلې ده ما د خدای قرآن ویلې ده. تا سره دولت دی ما سره حدیث د جناب محمد رسول الله. ټیک شو. نو تا ته زه نه سړی په دې وجه ښکارم چې ما د خدای قرآن ویلې دی او ما د پیغمبر حدیث ویلی دی. نو زه درته نه سړی ښکارم. نو تاسو ته په حقیقت کې نه سړی زه نه ښکارم، په حقیقت کې نواله تاسو ته قرآن او حدیث ښکاري. نو کم قوم چې هغه سړی ته سپک ګوري چې کم سړی د خدای کلام او د جناب محمد رسول الله حدیث ویلی. ټیک شو جی. هغه قوم ته به خدای د عزت په نظر وګوري. نن پس دنیا کې وګوره شرمېدلې قوم د پاکستان نه نشته. شرمېدلې. دا غریبان به هر وخت شرمېده. اوس په دې غټو خدای شروع کړي. د غلام اسحاق نه رونی و. تاسو خیال راغی په دې غټو او په هغه خلقم خدای شروع وکړه چې څوک غټو پورې ځان مکي. دا ټول بر رسوا د زمانه ګرځي. عزیزانو تماشې به درته خیر. خوار به ذلیل به اسرم د خدای پرېښده او د بنده اسرم اختیار کړی. قاضی سے بھی اٹکے او کو عزیز داری عزیز تھی. تاسو په عزیز دارای کې دی یو وخت د روټه کم چا نشتا وای شتا. تاسو په عزیز دارای کې چرته دی یو 500 روپو میز چا نشتا. عزیزه چې په دې خپلو مټو دې نه ګټلي او په دې خپلې مزدورۍ دې نه پیدا کړي. عزیز سچ زوی دې هم نه پکارېږي په دې زمانه کې. عزیز دی. زه پېښور کې اوسېږم زما اډو عزیز نشته. تربور میم نشته. خپلوان میم نشته. مور او پلار میم نشته. رونه میم نشته. او شکر دې چې نشته. چې درونو حال ګورم ویم شکر دی چې رور می نشته. چې د خویندو حال ګورم ویم شکر دی چې خور می نشته. چې د خپلوانو حال ګورم ویم شکر دی چې خپلوان می نشته. که په عزیزدارۍ کې غریب ویم دلب ورته ښکاري. که مالدار ویم نو مال ته به د غلۍ د سپو غوندې. نو عزیزداري څه تاسو کمقل نه یې. ټول عمر هم اپیم کرلی دي. د اپیمو بویونه هم په دماغ کې دي لکه د ګونګټ په شان د غلو روړی هم په مزغو کې. یعنی عقل در کې نه راځي. پوهېږئ نه. بل دا چې اپیمې بند کړه قاضي صاحب امریکا به خفه کېږي. امریکا دې خدای خفه نه کړي خو زموږ ماما دی.
نواز شریف ته وګوره لکه پیغله ښځه چې د پلار په کور زړی شوي داسې خریټه یې ده. خو د هغه ماما دی. نو خدای پې خفه کېده په تاسو یې ډزې نه کولې. چا کړي وې در باندې خبره کوئ. دې خوا ګورئ، دې خوا ما ته پته ده تاسو ښه خلک نه یې. دا یو هغه ناست دی هغه پیریان چې دي پې دا دی ما پسې راغلی زه دې علاقو سره مې ورانه ده. ښه خلک نه یې، ما ته ګورئ. عزیزانو ټول عمر به تاسو باغیان دا د مولانا صاحب درته لسټ بیان سن 88 نه دومره حساب او سن 89 نه دومره او سن 90 کې دومره او پلانې او ډنګړې او پټې تاسو خوشحال کړ. تاسو به مړه کې خوشحال شوي چې جوړ جنت دغه دی چې دې مدد دا مدرسه مولانا دا سپیره غوندې بلډینګ دی دام جوړه کړې ده او مولانا صاحب 2 لک آمدنو پلانې او ډنګړې جوړ دغه جنت دی. نه دا جنت نه دی. جنت دا نه دی. د یو اهم سړي سره جګړه چې ستاسو په دې شریعت بل کې څه شی دی دا تاسو چې د ضیاءالحق پس خوردې پې حلالوئ او قوم لم یو ډونګ جوړ کړی دی چې شریعت بلم پیش کړي په دې شریعت بل کې جنرل نیازی هم سینیټر او کټر پرویزیان هغه خلق دی چې د پیغمبر حدیث ته ډکوسلې وای دي یهودیان. دا پرویزیان هم په هغه سینټ کې ناست او شریعت بلم جوړ کې مدي کې څه دي لیکن دی دیت تے او قصاص تے او پلانے دے او پلانے دے او پلان مائلاس غسل پا کشتا ویچنا زناکار پکانو وشتل سنسارول پا کشتا ویچنا شرابیان پا درووال پا کشتا ویچنا ملبیا شریعت بل سے شریعت بل ناوی بتاسو ماما وری دی رونو شریعت بل ہم پیش کرے پدې ثوابه کې جلسه او شریعت بلم پیش کړی دی. نو ما مولانا فضل الرحمن ته مل صدر بوش نم تپوس کړی دی چې تاسو شریعت بل پیش کړی دا پاکستان خو د صدر بوش او د امریکې پر رحم کرم یا 200 کاله د پیرنګیانو لاندې او یا اوس د امریکې لاندې دی. نو صدر بوش نم تپوس کړی دی چې تاسو شریعت بل پیش کړی اوملی دا غدار او بېمان عمل املیدت دا غدار و بیمان حکومت دروغجن و کذاب حکومت املیدت چې د شپې اعلانو کو نواز شریف چې شریعت بل می پاس کړو او سهار له دومره غټه کټای ایڈوایزر واغستا عابد حسین واغستا کنه دومره کټای نو مال په شریعت بل کې قاضي صاحب رومبه شک بداو چې سهار له یو خچو براخلی دا شریعت بل خیر مقدمونه شروع را شریعت بل پاس کو مبارک شو مبارک ماوی شریعت بل نه ده دا خري واده ده کور مران شریعت بل نه ده خري ته بنارسه ور پسر کړی دا لګي وکړ اعلان دینا خزانه دا خراله شریعت بل نه ده شریعت بل چې پاشي قومي اسمبلی کې به خزمانه کینی بیا نه خزبرانه کینی خزب په ملک وزیر شي
شریعت بل چې پاش شریعت بل نه دی دا ډونګو مچاو شوی په دې ملک کې د قوم سترګو کې خاورې اچولو دپاره نو مولانا ته ما وی چې لاس غسول پکې نشته شرابي په درووال پکې نشته زناکان سنگسارېدل پکې نشته نو په شریعت کې خو اهم شیخونه دا درې قرآن ویلی دی چې السارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما غلن لاس غوس کړه ټیک شو زناکار سنگسار شرابی په درو وهي نو چونکې حکومت دې 43 کاله د غلو او د زناکارو او د شرابیانو په لاس کې دې د دوی په لاس کې 43 کاله و دا ویلې د شیخ رشید خبره وی هغه اخو دم دی اخو دم دی دم شیخ رشید څه کوي دا د قومي اسمبلی سپیکر دی وګوره راشي ما سره فوټو دی چې د ښځو سره نه ګډي دا د ایوان مشر چې دی دا څنګه گوهر ایوب شیخ رشید خو ډم دی تاسو راشئ په صوبه سرحد کې وګورئ د مولانا سره امدادونه هر څه کوئ خو کچرې د پاکستان قانون تر څو پورې شریعت شوی نو او د اوقاف وزیر دې مدرسې ته راوستو نو تاسو باندې د ښځې په 3 کانو طلاق کې یو نه ولا ورنکړي نه راځي مو ته ورته تاسو پوه شئ په خبره د اوقاف وزیر سره پیسې ټولې د سود دي دا په بینک کې چې کومې د فکس ډیپازټ نه او د سیوینګ اکاونټونو نه کټوتی کیږي دا ټولې سود دی دا ضیاء الحق سیاسي رشوت د مولا دپاره رئیس دی چې مولا په دې خرید کوه دا زمونږ د خسي کولو دپاره رئیس دی نو مولا تبعي توروږي خدای کنه چې اوقاف وزیرم راشي هغه ورځخار کې یو جمعات ته تللی نو مولا ورته ویل چې وای منسټر صاحب وای اجي صاحب دا ځمکه ستا د خپو قابله نه وه او ځمکه جومات قسم په خدای قدر درلود وای دا ځمکه ستا د خپو قابله نه وه چې تا پې قدمونه کېښ هلته چل څه 2 لکه روپۍ ورکړې وې نو دا د سود زکات چې دی دا رئیس دی زمونږ خسي کولو دپاره مالا دا د بېنظیرې په وخت کې خان بادر چې وزیرو د اوقافو د تنګي دا د 80 کالو نهر اوس یې وګورئ داسې خویه شوی ټلیفون یې راته وکړو چې بېنظیره مشایخ او علما کانفرنس کوي تم ولا یو ګنټې لراشه او د 100 لکو روپو چک درلېږي د 100 لکو اولی کیش کا 100 لکه والا بیا یو ګنټې له هلته راشه نو ما ورته ویل چې خدای دې هغه کور روان که چې په تنګي کې دی ما 40 کاله په ښځو پسې ډرامې کړي چې د چا ښځه او لور بربنډه بار ګرځي د هغه نه لوی دله چرته مبارکم شه دې کارخانو لبم دا چوبرې راتلل شروع شي خې تماشې به کوئ که خیري داسې اوس خو خړ پړیئ بیا به غوړ غوړ شئ دا بوډاګان هم ورولئ بیا داسې ځکه دا انډسټریل ایریا به شي که نه دا چوبرې به هم ورته راځي بیا دلته به ډېره لوی آبادي وشي که خیر نو ما ورته ویل چې ما 20 کاله په ښځو پسې بد ویلي زما عقیده او ایمان دا دی
چې قرآن ویلی دی چې وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی. اے پیغمبرہ اعلان وکړه چې دینا پس به ښځې د کور نه بهر نه وځي. ښځې به په کور کې ناست، د ښځې یا کور دی او یا کور دی. ټیک شو. علما لیکي چې ښځې به په کور کې په زوره نه ګرځي چې د پړو اواز هم دیوال نه بار پردی سړی وانه. نو ما وی چې نن لږ په خېټه موړ دی، هغې بړوال لوی کار چې دی هغه دا کړی دی چې ښځه یې بربنډه کړه. ښځه یې بربنډه کړه، بورقه یې ترې لرې کړه او دغه یې وله ورپسې نو هغې داسې چل کړي او داسې روان. قسم په خدای چې ته ترې ځان بچ نه کړي در باندې در خورېږي. والکه ما ته وګوره، نن په دې ملک یو ډونګ مچاو دی، چپ یو ډونګ مچاو دی، چاله ظلم شوی دی، ظلم شوی دی، ظلم شوی. څه ظلم شوی؟ وی هغه د سردار شوکت آیات لور سره ظلم شوی. ما ته ګوره، ما وی څه ظلم شوی؟ تاسو دې ګدون کې قصابان شته، غوښې خرڅوي که چې ته ورته ووایې چې د کیمې غوښه راکړه سره او تکه سره تیکه دله درکړي او داسې دې روانه کړي په بازار کې روانه او نه کنه په سپي ورپوخ په غوښه یا پې د پاس نه ټپوس راټوک. نو ګناه د سپي او د ټپوس ته که ګناه ستا ده؟ د چا ګناه ده؟ رښتیا که مقدمې غوښې والا نه ده، د سړي ګناه ده چې د چا لاس کې غوښې والا غریب قصاب و. دغې ته موږ غوښې والا وایو. دې خوا وګوره، ګناه د چا ده؟ د دې سړي ده که نه چې هلکه سره تیکه غوښه دې بربنډه ولې نیولې؟ که تا بربنډه نه وی کاغذ یا کپړه کې تاو وی بیا سپي پې نه راټوک کولو، نه پې ټپوس راټوک. نو ته ما ته وایه چې درې منه سرې تیکې تاسو بار سړکو ته رئیسي، نو په دې به سپي او ټپوسان نه راټوک. نو ګناه د چا ده؟ تاسو د هغې وینه ده که مینه ده؟ د هغې فوټو خو لږ وګورئ، ویښته یې او هغه پښانو شوکت یو شی، نو شی ته بار رئیس دی او سپو پې ورتوب کو. نو ګناه د چا ده؟ ګناه د چا ده؟ نو عزیزانو عرض مې دا و چې نن په ملک کې راشئ پېښور کې وګورئ، تاسو ته وایم عزیزدار اجیجان راشئ کنه کابلی کې درته د بایسکوپونه فوټوانو ښې شرمېدلو د چا دي؟ راشئ. سیکارنو چوک د دې لوی بلډینګ شاته سینماګانې چې کومې دي هلته د سړک په غاړه د بربنډې ښځې فوټوان او دا وروستو حصه یې داسې راایستې ده او مخکې دود او داسې. راشه د چا دي؟ پښتنو پښتون چرته شته؟ لنګ وهئ شرمېدلو. پښتانه کوم دی؟ اوس خو
وی هغه تیر شو چې می مینه په غلا غلا کړه هغه تیر شو چې می مینه په غلا غلا کړه اوس په درس جهان رسوا ده په غلا نه ده هغه پښتانه لاړه چې د ښځو زړې کپړې به هم په ډیران چا نه شوې کتې اوس پښتون هغې ته وایي چې ښځه یې د 200 میلو نه بعد وایي اوس پښتون دې ته وایي نو پښتانه مختانه نه یې ماما په آرام کښېنئ لنګ چې وهئ وړي کې به درته تکلیف نه وي باد مات به در کې لګي تاسو پوه شوئ پښتانه یو مونږه پښتانه پښتو دې ته یو سرمایه‌دار سړی و ما ته وی چې مولانا صاحب ته مونږ پسې ډرامې کې ولې مونږ کې څه چل مایوس چل نه دی ولې څه فرق شته مالنا چې څنګه ته یې داسې ځې یم ستا دوه سترګې زما دوه سترګې ستا یو خوله زما یو خوله ستا دوه خولې زما دوه خولې ستا یو ښځه زما یو ښځه یو فرق دی تا او ما کې وی چې څه مال تا او ما کې دا فرق دی چې زما ښځه زما ده او ستا ښځه شاملات دی شاملات مکې پېژنئ چې دار چا پکې ایسئ نو مال زما ښځه زما ده چې زما کور کې ناسته ده او سپینه بورکه یې په سر کړي چې مړي ژوندي لځي او ستا ښځه شاملات دی نن ستا ملک د هغه خلقو په لاس کې دی چې د چا ښځې شاملات دي ښځې راشئ چې په صدر کې درته وښیم تاسو کې چې غټ پښتون کوم ځان ته وایي غټ اتی سنډه او دلته درته راپا زما پښتنو وروڼو او غټ سنډه پېښور ته راولې چې لاس مې نیولې بوزم صدر ته او د هغه خلکو ښځې ورته وښیم چې یو یو زر ښځې ته په 800 روپۍ جوړ درک که د هغوی ښځې مې درته د شپې په 1 بجه د بایسکوپ نه د نوکرانو سره راوتې او نه ښودې دا ګیره به درته کله نن ستا په ملک د هغه خلکو حکومت نن مونږ خو شرمېدلي یو یې مونږ له ساتلی د اوقاف وزیر او سې تاسو له ساتلي تاسو له چې وزیر راشي ورته ټوکری ټوکری او زمبی زمبی وختي دې ملا دلته ګلونه دغه کړي دا به په ما راشیندل اوس دا ته راکړه دا به په ما راشیندل دا څه شی شو تاسې زمونږ جامې پې خرابې چې رنګ پې ولګې بې تیزي دا ګلونه تاسو په هر چا شیندئ مولانا فضل الرحمن صاحب وزه تلي و باړې ته نو د دې اپریدو په زه مېما نو د اپریدو دا رواج دی چې کوله پټکې چې دی هغه فضل الرحمن ته ور په سر نو هغه اډو کوزولو نه اول ته پکې ګرمي چې کوزولو نه مال دا پټکې کوسکا په آرام کښېنه د دې اپریدو دا رواج دی زمونږ دا گورنر نه دی مالې دا د انګریزي چرګ غوندې ججورې چې راځوړن دي مالې دلی هم ور په سرۍ کې باړې ته راشي اوس پښتنو تاسو کې د سړي زوی نشته چې په دې صوبه کې گورنر لګي چې دا شی راته کېنولی جامې راوړی یعنې 3 کاله وشو چې دا شی راته کېنولی تاسو کې د سړي زوی نشته پښتنو مبارک ہو سړي زوی در کې نشته چې گورنر شي د صوبې چې دا د پنجاب شی درته کېنولی ناغه ته مې دا پټکې کوسکه دوی هر چا باندې ګلونه مچي او پار چاله پټکې هم ورپسې رہی باغه باړیوال ټول خپاو ملزا پیدا نه ما ته پته نه ده د تاسو پیژنم اب وہی بہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش بہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش
من اندازے قدت را میں شناسم و یار څنګه جامې کې اغوندې واغونده خو زه ستا د پوندو چال پیژنم ستا پوندې پیژنم نو عزیزانو زه ستاسو پوندې پیژنم پرون منډۍ لګېدلې وه د قومي اسمبلۍ د ممبرانو منډۍ غویان پکې خرڅېده 1 کروڑ 2 کروڑه 1 کروڑ 2 کروڑه